دغه دی سید لوړل وکسي سید الله اثر کې هله په پولینګ کې سي خاله تو سا شزه وغيو چیرې لوړل پورے فائرنگ پہ کئی فائرنگ ہو فائرنگ پہ وکے خالی صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے دا وقت صحیح ہے دولا دے مو ہاستل چی خیما دو ایک دی ټپ پولینګ نه په زوره دا دومره سړی دی چې سر کې هیله پولینګ ته راتلی شي خالي یو وخت صحیح لا لكن بقوم ما في بقوم تغلى شغلي ومن دل ومن لا صاحب عزت شدای بیا د پولینګ تاسي سارا د پولیس او جنوي خدای مالا دوری ته تی پیسې تکول کی